بسم الله الرحمن الرحیم. زه قاسم بیا د وای هاوس او وزډم د طرفه تاسو مخاطب یم. مونږه باقاعده کلاس شروع کوو د کلاس 10 میتھمیټکس د سٹارټ نه او زموږ سره اولنی چپټر چې کوم دی نو کوادریټک ایکویشن. کوادریټک ایکویشن به مونږ ډسکس کوو دلته کې. خو په کوادریټک ایکویشن کې به د ټولو نه اول مونږ انټروډکشن اف کوادریټک ایکویشن وایو. بیا د انټروډکشن اف کوادریټک ایکویشن نه وروسته به سټینډرډ فارم اف کوادریټک ایکویشن او د هغې نه وروسته چې کوم دی نو سلوشن او د روټ په باره کې به مونږ بحث کوو چې سلوشن مونږ څه ته وایو یا روټ څه ته وایو. مونږ په دې دغه باندې دې دریو پوینټونو باندې نن مونږ ډسکشن کوو. نو زه به انټروډکشن اف کوادریټک ایکویشن چې کوم دی دا شروع کوم. د انټروډکشن اف کوادریټک ایکویشن چې کله مونږ زده کوو نو د دې نه مخکې چې کوم دی نو اول الجبریک ایکسپریشن کوم کانسیپټ چې کوم دی نو هغه لازمي پکار دی چې مونږ د ټولو نه اول الجبریک ایکسپریشن دلته کې وپېژنو. د الجبریک ایکسپریشن نه به وروسته بیا مونږ کوادریټک ایکویشن لره شو. نو زموږ سره د ټولو نه اول انټروډکشن اف کوادریټک ایکویشن کې زه یو سب ټاپک کوم. هغې ته مونږ الجبریک ایکسپریشن وایو. الجبریک ایکسپریشن د ټولو نه اول زه الجبریک ایکسپریشن تاسو ډیفاین کوم چې الجبریک ایکسپریشن څه دی. نو بیا به موږ د دې الجبریک ایکسپریشن نه ایکویشن ته لاړ شو. بیا به وروسته موږ کوادریټک ایکویشن باندې بحث کوو. الجبریک ایکسپریشن ډیفینیشن موږ داسې کوو چې داسې ایکسپریشن یا داسې میتھمیټیکل ایکسپریشن چې په هغې کې زموږ سره کانسټنټ او ویریبل او د هغې سره سره بیسک اپریټر راغلي نو دغه ایکسپریشن ته موږ الجبریک ایکسپریشن وایو. داسې ایکسپریشن چې په هغې کې زموږ سره کانسټنټ راغلی کانسټنټ ورسره ویریبلی او د دې سره سره بیسک اپریټرز اپریټري. دغه ایکسپریشن ته بیا موږ څه وایو؟ دغه ته موږ بیا الجبریک ایکسپریشن وایو. په دې دریو ټرمونو لږ بحث کوم چې دا کانسټنټ موږ څه ته وایو، ویریبل موږ څه ته وایو او بیسک اپریټر موږ څه ته وایو. کانسټنټ او ویریبل. کانسټنټ چې کوم دی نو کانسټنټ زموږ سره دوه قسم ویلیوز دي. یو داسې ویلیو وي چې هغه زموږ سره بالکل فکس چینج کیږي نو، او بله داسې ویلیو چې هغه زموږ سره چینج کیږي. یا فار ایگزامپل دس ایگزامپل به تاسو درکم یو جنرال ایگزامپل چې په دې کانسټنټ او ویریبل په منځ کې به تاسو ډېر ښه ډیفرنس وکړئ. فار ایگزامپل زموږ سره یو دوه کسان دي او هغه سهار مالې د کور نه ووتو او هغه روان دي ښکار له. یو کس چې کوم دی نو هغه ځي دغه ډیاړۍ له ځي او بل کس چې کوم دی نو هغه دکاندار دی. اوس فار ایگزامپل دغه کس چې دی نو دی چې د کور نه ووت د ډیاړۍ والا نو ده ته دا پته لګي چې زه به د شپې چې کوم دی نو زه به دومره روپۍ راوړم. او دا بل دکاندار کس چې دی نو دی زموږ سره دی چې وزیر سهار د کور نو ده ته دا پته نه لګي چې زه به نن څو روپۍ ګټم. نو د کم کس چې دیاړۍ له ځي نو د دا ویلیو چې کوم دی فکس ته د فار ایگزامپل که دیاړۍ زموږ سره 500 روپۍ یا 600 روپۍ دی به دغه 600 روپۍ چې کوم دی راوړي. او د دکاندار کس چې کوم دی نو که دکان ته لاړ دی سهار نه دا پته لګي زه به 100 روپۍ راوړم نو دغه کس چې کوم دی نو دی د 100 روپو هم خرڅ کولی شي، د 200 هم کولی شي، د 1000 روپو هم کولی شي. نو روزانه د دکاندار سړي روزانه کم خرچ چې کم دی نو هغه فکس نه وي، هغه د روزانه چې کم دی چینج کیږي. او د دې بل دیاړي مار کس چې کم دی نو هغه چې کم دی زموږ سره فکس ویلیو وي. نو داسې قسم ویلیو چې هغه زموږ سره فکس وي د چینج کیږي نه هغې ته موږ کانسټنټ وایو. او داسې ویلیو چې هغه زموږ سره چینج کیږي نو دغه ویلیو دغې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ ویریبل ورته وایو. مطلب کانسټنټ چې کم دی دی زموږ سره فکس دی. ویریبل چې کوم دی نو هغه زموږ سره فکس نه یا زموږ سره دی څه کېږي دی چینجیبل ویلیو وي، دی چینجیبل وي. دغه شانتې که موږ بیسک اپریټر وګورو په میتھمیټکس کې زموږ سره بیسک 4 اپریټر دي او هغه 4 بیسک اپریټر چې کوم دي نو هغه زموږ سره یو ایډیشن دی، یو چې کوم دی نو سبټریکشن دی، بل ملټیپلیکیشن دی او بل چې دی زموږ سره ډیویژن دی. دا 4 بیسک اپریټر دي. نو الجبریک ایکسپریشن ډیفینیشن موږ داسې کوو چې داسې میتھمیټیکل سټیټمنټ چې په هغې کې زموږ سره کانسټنټ راغلی، ویریبل راغلی او دا کانسټنټ او ویریبل د دې بیسک اپریټر په مدد سره د یو بل سره راکنیکټ شوي نو دغه ایکسپریشن ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ الجبریک ایکسپریشن وایو. اوس کانسټنټ چې کوم دی نو کانسټنټ خو ما تاسو ته وایي چې دا زموږ سره فکس ویلیو ده. نو په کوم ځای کې چې زموږ سره په میتھمیټکس کې کانسټنټ موږ په څه شي ریپرزنټ کوو؟ هغه موږ په نمبرز باندې ریپرزنټ کوو. په کوم ځای کې چې زموږ سره نمبر راځي هغه به موږ کانسټنټ ریپرزنټ کوو.
ویریبل موږ په څه شي باندې ریپرزینټ کوو ځکه د ویریبل د ویلیو چې کوم دی خو چینج کیږي را چینج کیږي دی موږ پکس نمبر نشو ورکولای نو د دې لپاره موږ انګلیش الفابet ریپرزینټ کوو په انګلیش الفابet باندې موږ ریپرزینټ کوو نو زیات تر چې کوم دی نو موږ ایکس د غیر لپاره یا وایو هغه ته یا موږ په وای باندې ریپرزینټ کوو یا چې کوم دی موږ د درې زیات تر استعماليږي پر دین علاوه نور هم استعماليږي ام راتل شي بیم راتل شي ټوټل کم الفابet تاسو استعمالول شي د دې ویریبل لپاره موږ دا استعمالو نو د کانسټنټ ریپرزنټیشن لپاره موږ نمبر استعمالو د ویریبل د ریپرزنټیشن لپاره چې کوم دی نو موږ ایکس واي زد دا استعمالو او بیسیک اپریټر زموږ سره دا یو دي کله چې زموږ سره کانسټنټ او ویریبل د بیسیک اپریټر په مدد سره راکنیکټ شي د تمګه الجبریک ایکسپریشن او ایگزامپل به زموږ سره دا شي لکه اوس فار ایگزامپل که تاسو دې ته سوچ وکړئ دا 2 دی او 2 چې کوم دی دا زموږ سره یو پکس ویلیو دا زموږ سره کانسټنټ دی او که دا زموږ سره ایکس دی او دا کانسټنټ او دا ایکس چې کوم دی دا د یو بیسیک اپریټر په مدد سره یو راکنیکټ کوم دی تمګه څه وایي دی تمګه الجبریک ایکسپریشن وایو دا زموږ سره الجبریک ایکسپریشن شو د شی یو بل ایگزامپل به زموږ سره دا شي 2y + 3 دا زموږ سره الجبریک ایکسپریشن دی نو دا زموږ سره د الجبریک ایکسپریشن دغه ایکسپلینیشن شو زموږ سره د دې نه وروسته چې کوم دی د الجبریک ایکسپریشن نه وروسته ایکویشن راځي چې ایکویشن څه ته وایي ځکه زموږ سره په کوادریټیک ایکویشن کې دلته یو ټکی راغلی ایکویشن نو د ایکویشن لږ ډسکس کوم چې ایکویشن موږ څه ته وایو دسی میتھمیټیکل سټیټمنټ یا دسی میتھمیټیکل الجبریک ایکسپریشن چې په هغې کې زموږ سره ایکولیټي ساین راشي هغه ایکسپریشن ته موږ څه وایو هغه ایکسپریشن نه بیا موږ هغې ته موږ بیا ایکویشن وایو لکه فار ایگزامپل زموږ سره 2 + x او په دې کې زموږ سره یو ایکولیټي ساین اضافي راشي فار ایگزامپل دا زموږ سره 4 راغی نو دې میتھمیټیکل سټیټمنټ ته بیا موږ څه وایو دې ته موږ ایکویشن وایو د ایکویشن ډیفینیشن شو ایکویشن کې بس اس نور نه خو زموږ سره صرف ایکولیټي ساين پکې ایکسترا راغلی او په الجبریک ایکسپریشن کې زموږ سره ایکولیټي ساين نه خو بس یو جست عام ایکسپریشن دی کې کانسټنټ ویریبل او بیسیک اپریټر نو دا زموږ سره د ایکویشن ډیفینیشن شو اوس زموږ سره مختلف قسم ایکویشن راځي ټایپ اف ایکویشن راځي نو زموږ سره ټایپ اف ایکویشن صرف تاسو ته څلور ټایپ اف ایکویشن وي ما دا کې زموږ سره یو لینیر ایکویشن دی یو زموږ سره چې کوم دی نو لینیر ایکویشن دی لینیر ایکویشن او سیکنډ نمبر چې کوم دی نو زموږ سره بیا کوادریټیک ایکویشن راځي او تھرډ نمبر چې کوم دی نو زموږ سره بیا کیوبیک ایکویشن راځي او فورث نمبر چې کوم دی نو زموږ سره بای کوادریټیک ایکویشن راځي یا ورته موږ کوارټیک ایکویشن ورته هم وایو بای کوادریټیک دا زموږ سره څلور ټایپ اف ایکویشنز دي لینیر ایکویشن یا کوادریټیک ایکویشن کیوبیک ایکویشن بای کوادریټیک ایکویشن به موږ څنګه پیژنو خو دا ډیپینډ زموږ سره په ډیګري باندې کوي نو د ډیګري او د پاور یو ډیګري دی یو پاور دی هغه په منځ کې ډیفرنس چې کوم دی لول لازمي دی اوس فار ایگزامپل زموږ سره ډیګري موږ څه ته وایو ډیګري زموږ سره یو الجبریک ایکسپریشن دی فار ایگزامپل دا الجبریک ایکسپریشن دی 2x² + 3x + 1 دا زموږ سره یو الجبریک ایکسپریشن دی اوس که تاسو سوچ وکړئ دلته کې د ایکس باندې چې کوم له پاسه نمبر راشي دی ته موږ پاور وایو نو دلته کې د ایکس باندې پاور نشو دلته کې زموږ مطلب دا چې دا به زموږ سره دلته کې پاور ونی نو په کوم الجبریک ایکسپریشن کې چې ټولو نه د کم یو ټرم د ټولو نه کم سیوا پاور هغې ته موږ ډیګري وایو لکه په دې ایکسپریشن کې د ډیګري پاور 2 دی دی 1 دی دلته کې نشته نو زموږ سره د دې د الجبریک ایکسپریشن ډیګري چې کوم دغه زموږ سره 2 ده دغه شان د ایکویشن کې چې د کم یو ډیګري د کم یو پاور سیوا او د کم یو ټرم پاور سیوا هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ ډیګري وایو نو لینیر ایکویشن موږ هغه ایکویشن ته وایو چې هغې ډیګري زموږ سره صحیح د هغې ډیګري زموږ سره صحیح ونی او کوادریټیک ایکویشن موږ دلته کې وایو چې انټروډکشن اف کوادریټیک ایکویشن نو کوادریټیک ایکویشن موږ څه ته وایو چې داسې ایکویشن چې د هغې ډیګري زموږ سره څه وي د هغې ډیګري زموږ سره 2 وي کوادریټیک ایکویشن موږ هغه ایکویشن چې هغې ډیګري زموږ سره صحیح 2 وي کیوبیک ایکویشن موږ هغه ایکویشن دی چې د هغې ډیګري زموږ سره صحیح 3 او بای کوادریټیک زموږ سره هغه ایکویشن چې د ډیګري زموږ سره صحیح 4 وي خو زموږ نننی ټاپک چې کوم دی صرف په کوادریټیک ایکویشن دی باقي دا درې ټاپک ایکویشن چې کوم دی دا به موږ فاتح کوو صفای کوم
quadratic equation definition موږ بیا داسې کوو چې quadratic equation چې کوم دی نو هغه کم equation چې degree زموږ سره 2 هغه ته موږ quadratic equation نو degree 2 equation is called quadratic equation. example به زموږ سره دا شي 2x square plus 3x plus 1 is equal to 0. که تاسو د equation ته ګورئ دا زموږ سره یو quadratic equation دی ځکه چې د equation highest power چې کوم دی نو هغه زموږ سره 2 دی نو degree 2 شوه نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ quadratic equation ورته وایو. دغه شانتې زموږ سره دا هم quadratic equation دی 3x square plus 4y is equal to minus 15 دا هم زموږ سره یو quadratic equation دی. دغه شانتې که تاسو یو بل example 3x square is equal to 0 که دې سوچو کې دا هم زموږ سره یو quadratic equation جوړیږي. دا زموږ سره د quadratic equation چې کوم دی نو example شو. د دې نه وروسته بل ټاپک چې کوم دی نو هغه standard form of quadratic equation دی. نو standard form of quadratic equation چې دی standard form of quadratic equation. standard form of quadratic equation زموږ سره دا یو دی a x plus b x plus c is equal to 0. خو دلته یو کنډیشن زموږ سره دا راځي چې a is not equal to 0. کله چې زموږ سره یو quadratic equation په دې فارم کې راشي چې زموږ سره د دې equality نه هغه طرف ته 0 او دلته کې زموږ سره ax plus bx plus c is equal to 0 نو دې فارم ته موږ وایو دا زموږ سره standard form of quadratic equation دی. خو شرط په کې دا چې دا a is not equal to 0 a به د 0 نه برابر. ریزن د دې دا چې a به ولې د 0 نه برابر ځکه که تاسو سوچ وکړئ د ویریبل نه مخې ته چې کوم نمبر راځي دې ته موږ کانسټنټ وایو او کچره دا کانسټنټ زموږ سره 0 شو د x دې ته موږ کوفیشنټ هم وایو. کچره د x کوفیشنټ دا چې کوم دی دا زموږ سره 0 شو نو دا ټرم به ټوټل 0 شي. نو که تاسو سوچ وکړئ د دې نه بیا زموږ سره سمپل bx plus c جوړیږي او د دې نه ډایرکټ بیا لینیر ایکویشن جوړیږي. نو دا شرط پکې لازمي دی چې دا a چې کوم دی دا به 0 نه برابر. نو standard form of quadratic equation چې کوم دی زموږ سره په دې فارم کې دی. که تاسو سوچ وکړئ زموږ سره یو example دی 3x square minus 10x is equal to 5. اوس که تاسو څوک تاسو کې چې دا زموږ سره quadratic equation په standard form کې دی کنه دی نو دا زموږ سره په standard form کې quadratic equation نه دی ځکه تاسو ما لیکل چې دلته کې standard form of quadratic equation په دې فارم کې دی equality نه هغه طرف ته چې کوم دی 0 نو دا چې standard form دا په standard form کې نه دی دا چې موږ کله standard form ته کنورټ کوو نو دا به زموږ سره دا 5 چې کوم دی دا به د equality نه دې طرف ته راوړي نو دا به زموږ سره د standard form of quadratic equation 3x square minus 10x دا پلس پایپ ته د equality چې دا دې طرف ته راوړي دا به minus پایپ is equal to 0 نو دا چې کوم دی دا د equation standard form دی quadratic equation. نو دا زموږ سره standard form of quadratic equation شو. د دې نه introduction of quadratic equation هم وشو زموږ سره او standard form of quadratic equation هم زموږ سره وشو. درېمه ټاپک چې کوم دی نو زموږ سره سب ټاپک چې کوم دی نو solution باندې بحث کوم چې solution موږ څه ته وایو. بار اکثر راځي بری چپټر کې بار راځي چې solution دي یا solution په باره کې چې کوم دی نو solution لکه دغه نه راغلی نه شروع کوم کرکم ځنه او دې ځنه شروع وځه نو solution چې کوم دی نو زموږ سره solution what is solution څه ته وایي. اکثر بری MCQ کې question چې راځي چې find solution of the following equation نو solution څه ته وایي. solution زموږ سره فار ایگزامپل زموږ سره یو equation دی x plus 2 is equal to 0 دا زموږ سره یو لینیر equation دی او موږ ته وایي چې د دې equation solution find کوي. نو د دې equation solution موږ څه ته وایو په دې equation کې چې کومه unknown value ده پر x د دې داسې value چې هغه زه راوالم او د دې x په ځای باندې فوټ کړم او دا equation چې دی نه دا verify کړي یا یې satisfy کړي نو دغه ویلیو کوم ویلیو چې پکې ما پټ کړل په دې equation کې دغه ویلیو ته موږ څه وایو دغه ته موږ solution وایو. لکه فار ایگزامپل satisfy کېدو مطلب زما سره verification څه مطلب دی داسې ویلیو چې زه د x په ځای باندې پټ کړم او دا زموږ سره څه شي دا 0 شي is equal to دا دواړه طرف left hand side او right hand side زموږ سره څه شي equal شي. اقا ویلیو چې کوم دی هغه به زموږ سره solution لکه فار ایگزامپل د x په ځای که زه دلته کې -2 پټ کړم -2 plus 2 is equal to 0 نو plus 2 minus 2 نه سره 0 is equal to 0 که تاسو left hand side او right hand side زموږ سره equal شو نو د دې equation solution چې دی زموږ سره -2 دی.
دا ماینس 2 چې کوم دی د ایکویشن سولوشن شو. دې سولوشن ته موږ دویم نوم هم وایو. دویم نوم زموږ سره دی چې دی هغه دی ته موږ روټ ورته هم ویلی شو. سولوشن او روټ چې کوم دی دا زموږ سره سیم راتلی شي. نو سولوشن موږ دې ته وایو داسې ایکویشن چې هغې کې موږ ویلیو فوټ کو او هغه ایکویشن چې کوم دی هم سره څه شي سټسفای شي دغې ته موږ څه وایو سولوشن ورته وایو. نو د لینیر ایکویشن سولوشن خو به تاسو په مخکې کلاسز کې کړی خو موږ به دلته کې صرف او صرف د کوادریټک ایکویشن سولوشن چې کوم دی هغه به فایند کوو معلومو به. نو د کوادریټک ایکویشن سولوشن چې کله هم موږ معلومو نو کوادریټک ایکویشن که تاسو وګورئ نو هغه زموږ سره ډیګري 2 ایکویشن دی. لکه فار ایگزامپل زموږ سره 2x plus 4x plus 5 is equal to 0. نو د دې ایکویشن سولوشن چې موږ معلومو سولوشن مطلب دا چې د x په ځای د دې کوم ویلیو فوټ کوم چې دا ایکویشن زموږ سره څه شي دا سټسفای شي. هغه ویلیو معلومو. نو هغه ویلیو معلومولو د پاره چې کله موږ د کوادریټک ایکویشن سولوشن معلومو د دې زموږ سره درې میتھډ دي په هغه درې میتھډ باندې به موږ د دې کوادریټک ایکویشن سولوشن معلومو. او ان شاء الله دا په بل لیکچر کې موږ د دې دغه درې میتھډ چې کوم دی په هغې باندې موږ بحث کوو. خو که تاسو سوچ وکړئ یو خبره بله یاد ساتل غواړي په کوادریټک ایکویشن کې تاسو به ډیګري ته ګورئ هر قسم ایکویشن چې تاسو له مخې له راغی یا که لینیر ایکویشن راغی که کوادریټک ایکویشن راغی که کیوبیک ایکویشن راغی که بای کوادریټک ایکویشن راغی او تاسو نه دا تپوس وکړی شو چې د دې ایکویشن به څو سولوشن فایند کیدی شي. نو تاسو به ډیګري ته ګورئ چې د کوم ایکویشن ډیګري څو وه هغومره سولوشن به د دې فایند کیدی شي. که تاسو لینیر ایکویشن ته ګورئ د ډیګري 1 ده نو د دې به صرف او صرف 1 سولوشن وي. که د کوادریټک ایکویشن ته تاسو ګورئ د دې ډیګري 2 ده نو د دې به 2 سولوشن فایند کیږي. که د کیوبیک ایکویشن ډیګري چې کوم دی هغه به 3 فایند کیږي. د بای کوادریټک چې کوم دی نو هغه د سره 4 سولوشن فایند کیدی شي. نو دا زموږ سره د سولوشن خبره شوه. که بیا هم څه مسله وي نو تاسو په کمنټس کې مونږ ته لیکلی شئ یا څه ډېره مهرباني. مونږ نن په ټاپک کې په کوادریټک ایکویشن کې درې سب ټاپک ډسکس کړو. یو انټروډکشن اف کوادریټک ایکویشن او بل سټینډرډ فارم اف کوادریټک ایکویشن او بل په سولوشن مې بحث وکړو. که تاسو ته په دې دریو ټاپک کې څه مسلې نو تاسو مونږ ته په کمنټس کې یا د واتساپ په نمبر باندې تاسو مونږ ته کال کولی شئ او څه خپل نور که سجیشن تاسو راکولی شئ نو مونږ به ستاسو د میسیج که به دې دریو ټاپک کې تاسو څه مسله وي نو مونږ ته په میسیج کې د واتساپ په نمبر باندې تاسو ویلی شئ. ډېره مهرباني.